دا مهمه خبرونه سره ټکو تا تاسو خبر شوه اوس په پام کې دغه خبرونو تفصیل تا وزیر اعظم یا نو شریبنن شمالي وزیرستان کې د کرم تنګي ډیم د بنیاډ تګګ دی د ډیم با دوه پړاونو کې مکمل کېږي او د نبا دره 3.4 سلور میگاواټ بجلی پیدا کیږي وزیر اعظم ہاؤس اسلام آباد سرچینو وینادہ چې وزیر اعظم یا نواش شریف بنند شمالي وزیرستان شولت حاصل کې د کرم تنګي ډیم د تعمیراتی کار پرانست کوي دولس لکه 1 قر فٹ گنجائش لرونکې دا ډیم با دو پړاون کې جوړول شي او د دې منسوبې اړنبه پړاو با دریو کالو کې سرتري دا ډیم جوړېدو سره به نه صرف 0.8 میگاواټه بجلی پیدا کیږي بلکې د شمالي وزیرستان او بنو درې لکه 12000 ایکڑ ځمکې تباہ د وبخور اسانتي اهم تر لاس شي د ډېر انتظارهسته وفاقي کابينه د فاټا اصلاحاتو را سپارښتنو منځوري ورکړه دا فاټا بپ پینزو کولو کې بېلا بېلو په اړه ونکه خیبر پختونخوا کې زمکو ولشي او اف سي ار په زیبه دغه سیمو کې ریواچ اکټ نافذول شي د کابينه د غونډه او د فاټا اصلاحاتو کمیټه دغه غړو میډیا بريفنګ په حق له ګورو د فیاض احمد د خصوصي ريپورت وفاقی کابینه د قبایلی سیمو اصلاحاتو کمیټه د سپارښاتو منځوري ورکړی او د دې پرانکه به قبایلی سیمې په مرحلې وار طریقہ 15 کالو په موده کې د خیبر پښتونخوا برخه جوړیږي د وزیر اعظم نواشریب په مشرې کې د فاټا اصلاحاتو یو نکاتی ایجنډا کابیني غونډه ته د سی فرانس سکرټری بريپنګ ورکړو او سفارشات چې وړاندې کړه وزیر اعظم نواشریب کابیني غونډه ته وایي چې په قامي وسلو د فاټا د اولس د مل د نور سیمو په شان حق ته او قبایلي اولس د دا قامي دایري کې راوستو لپاره به احساسي محرومي ختمون ممکن شي وزیر اعظم زیاته کړ چې پاکستان د هر یو پاکستانی دی او رسته پاتې سیمو ته د پرمختګ مقي ورکول پاکار دی د کابیني غونډې وروسته د وزیر اعظم صلاحکار د فاټا ریفارمز کمیټه غړو سره یوځه ميډيا بريپنګ په وخت وویل چې د مردوم شوماره روسته ب ا راتونکو کال آموټاکنو کې د فاټا اولس د خیبر پختونخوا اسملی لپاره د خپل غړو انتخاب کوي هغه زیاته کړه چې ایف سی آر قانون په زیبا ریواچ سیستم ناپستګي او دا کار به هم مرحلووار وي سرتاجیزي زوینا وا چې د ریواچ سیستم سارنبا جج کوي او دا به اعلی عدالتونو کوم چیلنج کړي شي سرتاجیز او ایل چې د وفاقي کابیني رسته به سپارشات پارلیمان ته لیګل شي او منزورې نه پاسبه سفاره شاتو عمل در آمد شروع کیږي د فاټا اصلاحاتي کمیټه چیرمن داہوم او ال چی 15 کالو دوران په قبایلی سیمو کې د مالی او سکیورټي چارو نگراني به وفاقي حکومت کوي د سفران وزیر عبدالقادر بلوچ خیبر نیوز سره خصوصي خبرو اترو په وخت فاټا اصلاحات پاړه د وفاقي حکومت درې ځواځې هکلو او وی ویل چی په دې به عمل در آمد کولای شي دنیا کې اندر مملک په یو سي ریاست کې اندر حکومت کې ځوابداري وته یقین

د وزیراعظم مشیر امیر مقام فاټا اصلاحات ته منځوري یو تاریخي عمل وګرځول او زیاته یکړه چیکابنی منځوري د چا د فشار فواجه نه د ور کړی د پښتنو لپاره او د فاټا د عوامو لپاره 25 مبارک باد روز دا د خوشاله روز دا ترګرنه پاکستان روښانه وړي چا د جرات نشو کولی چې هغه د تاریخ په حق ورګي او هغه غریبانه سپریم کورټ نه نه های کورټ نه د لوکل باډي سیستم نه بدلی صوبایي اسمبلی ګورنر خیبر پختونخوا اقبال <سؤال> ظفر جگړه خیبر نیوز سره خصوصي خبر او اترو په واخ اوویل چې وزیر اعظم نما شریف د مالی امور او اصلاحاتو په عمل کې د نورو مسلو ته د پاملرنې باور ورکلې دي منځینه هغه وی اوس خو مالیاتی مسله نه جوړیږي اوس خو دا اوس او چې 21 میلیయన్స్ تا الريډي د پټا اندازي بجټ او اوس ور سره چې دینو ان اف سی 13% چ راشی نو تقریبا 90 بلیا نه جوړیږي 100 ان ګارا 112 ملیون په د فاټا ایریلی دا 10 کالو د فاټا بد ټولو غږ دا د فاټا اصلاحات او په حق کې د ټولو زیات متحرک کردار ادا کوونکې د فاټا پارلیمان غړي الهاج شاجی ګل ننني ورځ قبایلو لپاره د ازادۍ ورځ وبللا اول خو ز د ستاسو ادارې او د ټولو میډیا شکريیا کوم او ز عوامو تدا ویم چې په مونږ باندې د خوشحالي وره زکه ده چې په مونږ باندې نن 14 اگست زکه نن 14 اگست زووین چې په مونږ باندې ده چې هغه حق مونته نو ملو شوې چې کم حق نورو پاکستانیانو ته ملوو نن مونته هغه حق ملو شو چې کم په لاهور اسلام اباد او پېخاور او په کراچي کې وزیدون کو ته ملوو ده په نوמבר کال 2015 لسم کې جوړه شوې فاټا اصلاحاتي کمیټه خپل سفارشات په اگست کې وزیر اعظم نو وا شریف ته وړاندې کړي وو د ډیرو هلوزلرستا وفاقي کابيني اخر کار د فاټا اصلاحاتو او سفارشات منزور کړيدي وس په ګورو دا چې په دیبه عملدرامه څمره اكيدې او په خصوصیتوګه د قبایلي سیمو د اصلاحاتو په حوالہ باني چې د وفاقي حکومت د مالی امورو په حق لا کم دریز دی هغه با څنګه وی کیمرمن ابرار حسین سرا فیاض احمد خیبر نیوز اسلام اباد د فاطا اصلاحات منزورې دو باندې د الحاد شاجګل او زمګ همکار رفیاض احمد خوشاله ختا سوکته خو بولټن کې به اوس شاملو د فاطا حواله سره نو رپورټونه هم د وفاقي کابینه نامزورې سوي سفارښاتو کې دا هم شامل دي چې د ايني ترمیم رستوبه راتلونکو عام ټاکنو کې قبایل الەس د صوبایي اسمبلی لپاره خپل نمائندگان ټاکلې شي د اجتماعي زمواري قانون به هم ختم شي چې رستوبه هر یو فرد د خپل جرم په خپل زمواري پریواز اکټ رڼا اچوي زم همکار امين مشال د وفاقي کابينه زیر انتظام قبایلي علاقې فاټا د پینزو کارډوران په خبر پښتونخوا کې زم کول به شمول آیینی او قانوني اصلاحاتو منځوري ورکړي دا د وزیر اعظم خارجه چاره صلاحکار سرتاج عزیز په مشورې کې وا اصلاحاتي کمیټي جوړه شو چې د قبایلی سیمو ګن شمير دورې وکړي او, او د قبایلی سیمو تقریبا 3 زره مشران سره د مشاورت نه پس د اصلاحاتو لپاره سفارشات تیار کړل وفاقي کابینه د اصلاحاتي کمیټې ټول مجوزه سفارشات منزور کړي چې تر مخه د وفاقي حیثیت ختم کړي شي په دې سفارشاتو کې اهم سفارشات فاټابا په خبر پښتنو خو کې د پینزو کالو دوران زم کولی شي د له کالو لپاره با ته قیاتی منسوب بندي کولی شي د سپریم کورټ او پیهور هاي کورټ دایر اختیار با قبایلی سیمه تا غځولی شي اړین ترمیم ورستو کال 2013 اموټاکنو کې قبایلی ولس د صوبای سملی لپاره خپل نمائندگان ټاکل شي قبیله سیموکي موجود اف سی ار قانون با ختم شي او د دې پزیبا رواج ریګولیشن رایچ کولی شي د ټولنیز ذمہ داری قانون با ختم شي او روستو با هر تن د خپل جرم لپاره په خپل زمواري سر راجیز دا هم ویلي چې وفاقي کومه تبادر خاص وړاندې کولی شي چې وفاقي قابلیت تقسیم محصول کې 3% हिस्सा قبیله سیموتورکي چې دا شان ترقياتي کارونه په خړ ډول ترسره شي قبایل سیمپا خبر پختون خوا کې زم کول یقینا د قبایل ولس او په خاصاتو غزلم کول لپاره د خوشاله زیره دی د یادونه وړ ده چی سیار تور قانون د انګريز سرکړ لخوا په 1901 کې نافذ کړی شو د کمی خاتمي لپاره چې وفاقي کابینه د دغه قانون د ختمولو لپاره د سفارشاتو منځوري ورکړې و, و بهر چی حکومت او نور سياسي مشران دي عمل سره نور هم مخلس شي چې دا شان فاټا د قامي وحدت اصل برخه جوړ شي امين مشال خیبر نیوز اسلام اباد د اف سي ار قانون چه سمره ثيرو او جبر قانون ود وطن د نور برخو خلقو ته هغه دوه معلومات نشتا او نو د قانون لوج رکھا بايله ال س جون د سختو کړه مسره خو د تور قانوني اف سي ار قانون نو خبروي رشید افاق په قبایلی د سېو باندې لا غوښوي اف سي ار قانون د یو سر شپږ سو کالونو پس د حکومت پاکستان د توجه مرکز وګرځېدو او په فقيه حکومت د قبایلی عوام په غوښتنه سره دا قانون ختم کړو پنورلس وایو کې انګریزانو دا قانون ایف سی آر یعنی فرانټیر کرائمز ریګولیشن لګولیو چې مقصد یې قبایلی عوام د جبر پتیارو کې ساتل او خپل اقتدار ته دوام ورکول وو ورستو بیا دا قانون پنورلس و او وسل وه چې پېکېل غت کې هم لاګو کړي شوهو چرته چې د عوامي نمندګانو د مزاحمت لوي بیلره کړي شو ولی په قبایلی لکه چې څنګه داسې قبایلی مایدین ډېر وو چې هغه د خپلو مرأاتو د پره همیشا د دې تور قانون ملاتړ کړیو په دې قانون کې یو د فاصله وخت اف سي ار همدا د کوم مقصد چې اجتماعي ذموري و کله یو کلی کې به یو سړی جرم او کړونو په کانونو نه توګه ورټول کلم مجرم ګڼل کېدو د دوی د دو قانونا بسل کولې شول او دوی به د هغې خبرې په جېلونو کې اچه ولي تر سوچ د کلی خلکو په خپل ټا کله شوي ملزم قانون ته حواله کړي نه وو دې قانون یقینا چې قبایلي ژوند تبا کړي او موجوده حکومت د فاټا اصلاحات پونوم یو واش پګرکني کمیټې جوړه کړې و د کمیټې د ټولو قبایلي علاقو د وریوکړې او د ژوند د هرې طبکه سره تعلق لرونکو خلکو سره مشورې وکړي او بیا سفرشات تیار کړي چې په کې کابینه منځوري ورکړه دا نوې آئینی ترمیم د وسوسلور سلوخ د لارې با قبایلي اله کې مرحلهवार د ترقۍ پلو روانه ولي شي یقینا چې د اف سي ار خاتمه د جمهوریت فته ده د قبایلي له کوده پاره د رڼا او سباوند زیره دي او هغه ورزلري نه چې قبایلي خلک به د ملک د نورو هي سو د خلکو سره اوګ پ اوګ ولار د امن خوشحالي ترقۍ او د وطن د خدمت پلو روان وي یقینا چې دا یو انقلابی ګام ده الله تعالی دې اوکړي چې دا ګام د ټول وطن د پاره د اسپین سپیشلی سباوند زیره راوړي رشی د وفاق خیبر نیوز اسلام اباد د وفاقي کابينه غنډخه د فاټا اصلاحاتو منځوري ورکول باندې د قبایلي سمو سياسي کارکونکو اولس جشن منځل دي او یو بلته مبارک هم ورکړي دي د قبایلو د خوشاله ګورو د فخر عالم مومن ريپورت کوي سو هپته وړاندې پټه اصلاحات د اوپاقي کابینې د اجلاس ایجنډې نه به هر کول سره قبایلی عام اولس او په خاصه توګه سیاسي کارکونانو کې ډیره مایوسی خره شوې و هولدو په کی کابینه ننني اجلاس تا د ټولو قبایلو سترګوي او کله چې هم د کابینه لخوا د پات اصلاحاتو سپارښاتو منځوري خبر مخې تراغلو نو قبایلی سمو کې سیاسي کارکونانو او عامه لسب بازارونو کې د جشن مناولو یو بلتا مبارکیاں او مټیانی تقسیم کول په نارذر راتلل هم دغه شان مومند چې څنګه غلنه هډ کوارتر بازار کې هم یو شمېر سیاسي او عام وګړو د خوشاله سرګوندونه وکړه او د ازادۍ مبارک ناره وخلې په دې مخاخبنیو ستادوی ویناوه د خبرنیو ډیره زت شکریا ادا کوم او زه دا وایم چې نن پټول قبیلو کې الحمدلله د ازادۍ ورځ دا څنګه چې په 1947 کې منګه د ازادۍ ورځ مناو کړي وا زمنګ نن د ټولو قوایلو د ټولو خبرو د پرنن د آزادۍ ورځې د زداوی مچ مننن پاکستانین شو د ټولو نومريزه د خبر نیوز شو کیدا کوم نن چې کوم به 1 کروڑ دغه چې کوم د عوام د دقیقه نخلا شو دا په کې د بانک د 1 کروڑ عوام راګرو ان شاء الله تعالی چې دا د نن چې کوم د مخلا شو شو زمونږ زل کې نن لکه څومره خوشحالي چې مننن کولې شو نو دا مخ کې دې من چرته د وکړي زمونږ دا یو غټ خوایشو چې غنن پورا شو دوی ونه وا چې قبیلو د پاره دنن ورځيره د یومی ازادۍ د خوشالۍ نه کم نه دي څنګه چې 1947 کې پاکستان د پراده ازادۍ ورځ وا د غشاننن د قبایلو د پراده ازادۍ ورځ دا همغه خوشالۍ د غ سیاسي کارکونانو ویناو چې حکومت لا په کار واچې په مکمل توګه او پوري تور قبایلی سیمه په خیبر پختونخوا کې زمکړوي خو ولې په 2013 انتخاباتو کې صوبایي سمله کې نمائندگی ور کولو او د اعلی عدالتو انتخاب دا یو لوی کامیابیدا دوی زی تکړه چې را روانې سورزه به دوی د خوشحالی د مناولو دغه سلسله جاري ساتي دوی د پاره ځانند اختر او رضا او دو دوی خپل یو د یو نو سبا ګوري د ترقي سبا ګوري او دو دوی په دو دو دغه معنی خوشحالی اظهار کړي دغه تور قانون نخلا شو د کیمرمن او رزيما ورزره فخر اللهم من سرورین د ټولو قبایلی سمو پرنګ باجور جنسه کې هم الز د فاټا اصلاحات له فار د سفارښاتو په منځوره د خوشاله سرګندم نښېږي باجور جنسه کې خلکو پکم ډول خپل خوشاله منزل دي خبروي بازم همکار فضل الرحمان د په ټاپ پیسې هاتوباندې په قبیلې سیمو او په خاصه توګه د باجوړی جنسي ولز د خوشحالي سرګندونې کړې دي او په دغه لړکی په سرخار باجوړکی د ولس لخوا مټایاني هم تقسیم کړي شوی دی د په ټاټه د کچ د اقم اصلاحاتو شوب دوانه مون خوشاله خوشاله د حکومت شکريا ده کوچیار موږ له تور قانون نه دریکلو د اکم دغه چوشو نومونګ د دې لپاره ډېر درنې کړې دي ډېر احتجاجونه هم کړې ډېر جلسې او جلوسونه هم کړې ډېر پریس کانفرنسونه هم کړې دي موږ دا دی مانو د له بوه خو وزیر اعظم څخه بیا د د کیبنټ د ایجنډې نه د وستلې و منګه د خیبر پختونخوا د گورنر صاحب سره تاج عزیز صاحب شکريام ادا کوم او د کم اغه چې پیش رفت کړي دي نو منګه خیر مقدمم کوم خو بیا په بعض شی کوونه باندې ولست د تاسو ته اظهار کوي نو قباې ولست د ډیر وخت نا هم د مطالبه دا چی پی سي ار دی په مکملته غا ختم کړي شو دوی تدې د نورو پاکستانيانو په شان حقوق ورکوړي شي نو کیمرمن عزیز الله خان سره رحمان خیبر نیوز باج اورجنسی د فاټا اصلاحاتو منځوره او دنه علاوه د کبایلي الیس د خوشالونو متاسو خبر کټه اوس بابلټن کې شاملونه نور خبرونه وزیر اعظم نیا نواز شریف د کیپټل اډمنستریشن وزارت کې د بد انتظام سخت نوټیس اغسته دي د افسران موطل او د نورو افسرانو تبادله احکامات ور کړی وزیر اعظم واجه سرکاری کارونو کې بغفلت پر هیڅ صورت نشي زغملی وزیر اعظم نیا نواز شریف د کامرس اند ټریډ گروپ افسران پر ضد انکواری کې لاسوهانه او غلط معلومات ور قبول باندې جوائنټ اډیشنل اور ڈپٹی سیکتر کې د وزارت پسوکو تعینات چودري مبارک علی ظفر الله خان او خزر سلیم کو کر معتل کړي دي وزیر اعظم د کید وزارت کې بد تنظیمه باندې ټول افسران بدل کړي دي سلور جوينټ سیکریټریز پینز ډیپټی سیکریټریز او لست سیکشن افسران د خپلو سوکو نه لری کړې شو دي وزیر اعظم یې نوښ لريږي لږ سرکاری ملازمان او لخوا په فرایس کې غفلت او بے مانی په په هی صورت نشي غملي دا بنو جان خل سمې کې سکیورټي فورسز خفیہ اطلاعاتي اپریشن کړي چې پکې سلور تر هغه ورجلې شي ویل ډازو بدلون کې دو سکیورټي اہلکار هم شهید شي ودي پاک فورس بدبواتی ادارې آی ایس پی آر لخوا جاري شوی بیان کې ویل شوې دي چې سکیورټی فورسز اف آر بنو ځانخیل سمي کې انټیلیجنس اطلاعاتو په بنیاد اپریشن کړي دي اپریشن دوران هلطپټ تر هغه پر سکیورټی اهلکارو باندې ډزوکړي چې په نتيجه کې د پاک فورس دو اهلکار لفټنټ خواور او نایک شہزاد شهيد شول بیان یې کې زیاتوي چې پاک فورس جوبي کارواي کې سلور تر هغه ورجليدي دا پی خبره گلبرګ سیمکه پولیس لټونی عملیات کړي چې پکې نورل شکمن تنان نیولې دي پولیس تر مخه د پی خبره گلبرګ سیمکه سرچ اپریشن دوران نورل شکمن کسان نیولې شوې دي د دوران 15 تنان د کرایدارې کوائف نو ساتلو باندې نیولې شوې پولیسوایي چ عملیاتو پرمحل یو تماچا 15 ویش کارطوس امنشیات هم برابر مت کړې شوې دي کراچی کې رینجرز د ایم کی ایم لندن شیخو خو درن واستنی ولیدا چې پکې بلډ پروف جیکټس او لز درنې سیوا کارطوس شامل دي کوم چې د خورشید میموریل هال سره نږدې په یو کور کې پټ کړی شوی و سند رینجرز بیان مطابق نیول شي وسله د ایم کی ایم لندن شیخو خو محمد عامر نومي کس په کور کې پټ کړی و وسله په ټاول لپار د کور په سٹور روم کې یو ارز ديوال جوړ کړی شوی و رینجرز د انټلجنس معلوماتو په بنیاد کاروایي دوران شل ا اس ام جی ز دوا ال ام جی ز او یو 3 جی غن برامد کړي دي د کورنور تالاشه دوران یو 7 ام ام درې رائفلز لس بلټ پروف جاکټس او بزرګونو کارټوس برامد کړي شوي دي رینجرز بیا زیاته کړي دا چې برامد کړي شوي وسلا د کراچۍ کې تر هغه غره لاره پاره پټکړي شوي و غمردان کچرو مها تا پولیس پ سائیکل سور تن بڑزو وجلې چې پنتجه کې دغه تن په موکا سوال کړي د وجلې شې وکاس کورنه سره د نور خلکو د کالج چوک په مقام مین روډ ډریګ انټولا پاره بنکړي ولید ضلع ناظم په کوششونو د اف آي آی آر درج کولو په یقین دهانه خلکو سړک نامړي اوچت کړو او احتجاج ختم کړو ګورو د محمد وسیم دا ریپورت دا مردان کچرو د گیټ سره تیر شوی روډ عموما په دفتری اوقاتو کې بند ساتل شوی او د سهار نه تر ماس پخین 3 بجو پورې پرې هیڅ یو گاډي نه پرې خوللیکي ډي اس پي سيتي شام ممتاز خان وایي چې سهار یوتن چې پساایکل سور وو غوټه اشاته پساایکل تړلې وا په د غلاراباندي روان وو چې پولیسي د ودرولو کوشش کوو خاغه ودرېدو نو بیا د پولیس سره بلک ملاره نوا چې په غ باندې فائرینګ وکړي د دا غزګینو د خزانو نار روان شوی د دا ممنوع ایریا د پساایکل باندې غوټه ورسره <تصفح> را روان دی ازو ته یو ګارث وې ودرګه بل وته ودرګه بل وته ودرګه اخیره کې ای پی سي تر اور رسیدو ای پی سي ولې تعقیب شوو کو د ودردنه غو لا سایکل وو چې سایکل وو نو د په ډی کانټه دار باندې را باندې ډکړه چې را باندې ډکړه نو بس هغه پیټه زوکو د پولیسو په ډزو جوبل شوي ولسمیر چې د شیرین کوټو او سیدون کې و ډیستریټ هټ کوارټر هسپټال مردان ته په سخ جوبل حالت کې منتقل کړي شو چې هلته یې سا ورکړه ولی ورستو یی خپل خپلوان او کلیوال راغون شوو له احتجاجی مړی د مردان کالټ چوک په مقام په سړک کې خودو او تر دریو غنټو پوری سړک د هر قسمه ټریفک لپاره بند و ساتو دوله سمیر ورور راز محمد خیبرنی وسته ویل چې ورور به په سائیکل ټوکی یعنی کپڑے خرسولي او ټول مردان یې پیجنې زما ورور په سائیکل باندې کپړی خرسولي د شهین مارکیټ نه به سوداغشتله او غریب سړی ویول سي بچي د کچرو مخکي او ته پولیس والا او ناواز نا ورکلې نه نا اشاره ورکلې په سائیکل باندې بس څومره سوختې ځلار شي او سم داس مخې سره پیډه ځکړي دی وفات شوې دي زمونږه صبای حکومت نه او د دې مردان حکومت نداء موږ مطالبه ده بي بي او نه چې زمونږ دی فیا رو کړی دا وجلی شوی ولسمیر زوی بیا وایي چې پلاری ورلا بیخي پنه حق ووجلی دي سرکور نه راو ته د کپلو ته دا راغ دل ترغه مردان د کپلې شاین مارکیټ نه ولې دلته ویشته وایې مویدا مجرم دي او غره اګونه ویشت واسه بیسه ویشت د ډيستريکټ هډ کوارټر هسپتال مردان د طرفنا د پوسټ مارټم ریپورت خیبر نیوز لا نه دی تر لاسه کړی خو د مړي رښتیدار وایي چې ولسمیر درې ډزه لګیدلې ولی بلخو پولیس وایي چې د پولیس لترفا یو فائر شوې دي پولیس وایي چې په ناکو باندې سره خلک دمر تعاون وکړي چې د غي په جنگلو په اسانه شي خو خلک وایي چې د شک په بوند باندې د یو انسان ژوند خستل د کمزې قانون دی د کیمرامین کامران دورانی سره محمد وسیم خیبر نیوز مردان خبر به شامل د پاکستان سپر لیگ حوالے سره پاکستان سپر لیگ فرانچایز په خبر زلمه مالک جاوید افریدی ویری چیرې ټیم پینځه بهر ملک لوبغاړي په لاهور کې د ایونټ فائنل لوبول تا چمتو دي جاوید افریدی دغه بهر ملک دغه سره پاکستان ویزا ملا ودو هم پخله کړې هغه ویل چې پینزو بهر ملکی لوبغاړو ته پاکستانی ویزا جاری کړی شي به کچري مونګ فائنل ته کوالیفای اعلان دغه لوبغاړي با لاهور کې فائنل لوبوبوي د پی خبر زلمي بهر ملکی لوبغاړو کې ډیرن سامی ایمارلن سمیولز ډاون میلان اس اسمیت پټیل او کریس جردن شامل دي په پاکستانه خورا نه همیاشت په د امریکایي درون حمله بې پېلټ حلو تکه کورمېجن څخه میزایل دا غلې چې په نتيجه کې دوه کسان وژل شو بي دي سرګاری خبري دارو ترمزخه درون حمله د کورمېجن څخه په سرغورګسیمه باندې د ماس پخین په وخت 13 ورځ شويدا د خبري ادارې ځاتوي چې دغه دوه کسان په موټر سایکل سوار بو کوم چې بې پیلټال وته کې پنهکړې دي او دا چرته دی په حواله نوري په لټنې روان دي یاد لري چې امریکای بې پیلټال وته کو په اخرزل د کال 2014 سم په مئی میاشتې یو وشتمنیټا د بلوچستان په نوشکی سیمه حمله کړي وروسته پکې د افغان Taliban او امیر مولا اختر منصور په شمول دوه کسانو وژل شوې وو د غشان ډونلډ ټرمپ صدارت سو کې سنبالول وروسته دا په پاکستاني سیمه اڑمبه درون حمله داد مخبر کډ د پښاورې د خیبر پښتونخوا اسمبلی غونډه کې په ودونو زیاتې خرچه کول او د جهاز پر زد بیلونه وړاندې کړې شي بي دي غونډه کې د عبدالسلام صادق د خدماتو په اعتراف کې تعلیمی نصاب کې د مزمن شاملولو قرارداد هم په متفقته وګ منظور کړی شو بي د اسمبلی غونډه کې مخالفت ودل سره تعلق لرونکو د حکومت په کارکړدګي سخت حکومت هم کړی دی د خیبر پښتونخوا اسمبلی کې 13 ورځي حلزله مخبروي عبدالرزاق خیبر پختون خوا اسملي کې تجهیز غیر قانوني ګرځول او پودونو باندې زیات خرچي کول په ذت بل پيش کړې شوې دي د بل مقصد د معاشرين تجهیز غختل رواج ختمول او پودونو باندې بي زاي خرچي کول مخنيوي کول دي بل کلیکول شي ودي چې د قانون خلاف ورزي کول ولته به درې میاشتې قید او 2000 روپې جرمانې کېدلې شي د دغه بل مطابق کم خلک چې د جنې والدين د تجهیز لپاره مجبورکې غریب اقادت کډلې شي او جرمانبه هم جمع کوي کم رشتہ دار چې د واده په مقباني تهفي ورکول غواړي نو هغه بده لاسو ضرورو په مالیت نه زیات نه وي خبر پختون خوا اسملي کې قرارداد په متفقته اورباني منزور کړي شو چې د عبدالسلام ايدي د خدماتو په اړدي نصاب کې مضمون شامل کړي د خبر پختون خوا ضلع سوات کې واقع ایرپورټ دوباره فعال کولو او پلایتس اپریشن کوله په اړه هم د اساملي غړو قرارداد منزور کړو سوبې اسملي اجلاس چې مشري سپيکر اسد قيصر کوله په دغه مقباندي د فاټا په خیبر پختونخوا کې زمکولو په اړه هم بحث وشو او د وفاق له خوا د فاټا په سوبې کې د زمکولو فیصلې زندولو مزمت هم اوکړې شو اجلاس کې د هیلث امپلایز مستقلی کول په اړه بیل هم پاس کړې شو د کم تر مخچې د 3000 زو نه زیات ملازمین مستقلی کړې شو صوبۍ اسمبلی اجلاس په مهال د صوبۍ په مالي مسلو باندې هم خبري او شوي او اپوزيشن وویل چې صوبۍ حکومت مالي بحران سرمخته ولی تروسه د وفاق نه د خپل حق غوښتل په اړه هیڅ اقدامات ندی کړی صوبۍ اسمبلی اجلاس سپیکر اسد قیصر د کورم د کمیلواجی نامعلومه مودې پوري وزندولو د کیمرمن اباسلی سره عبدالرزاق خبر نیوز پیښور د بلوچستان نوشکي سیمکه د بارودي سورنګ 14 نکه یو ماشوم په حق رسیدل دي او بل پکې جوړل شو دي د نوشکي ځای چارواکو وینا دا چې تاج محمد کې لیکه په ماشومان او ناسا په بارودي سورنګ 14 دل دي پیغه کې یو ماشوم په حق رسیدل دي او یو جوړل شوی کوم چې علاج لپاره ځای اسپیټال ته راول شو دي د پیغه نه بس امنيتي ځواکونو سیمولک کې غستبه او په لوې کې لټونی عملیات هم تر سره کړیو پاکستان کا پکابل کے د شوی ترہ غری په سخت ټوک کې غندنه کوي او 14 نکه شهید د جوبل تنانو کورونو سره د غم راځي سر غندونه هم کوي د خارج دفتر ویان نفيز زکریا وینا سرخار اسلام اباد کې شوی ہفتوار بريفنګ کې خارج دفتر ویان نفيز زکریا ویری چې افغانستان کې شوی ترہ غری باندي پاکستان ته افسوس ده او په دې غم کې افغان حکومت اولسر اوګه پګول اړیو نفيز زکریا دا هم ویل چې پاکستان ترہ غری ختم لپار افغانستان سره هر قسمه مرسته هم مکه عمل تیار ده سر خار کابل کې شوی تر هغه لري بردنو په سختې سره مذمت کوو او دغه 14 نکه جوبل او شهید شوی کسانو کورونو سره دغه راز سرګندونه هم پاکستان کې وي د هند فورس یو عربیا بغیر د استعال په کنټرول لاين د ځکړې دی ورته پاک فورس جوبي کاروایي دخمن وصله غله کېدو باندې مجبور کړی دا د پارک فورس بیان د ادارې آي اس پي آر لخوا اجرې شوی بیان کې ویل شوی دی چې د هند فورس د آزاد کشمیر بمبر ضلعې په کویرټا کې د تاندر سېکټر باندې مغرضه استالندز کړې دي د ډاډو سندسترو سره پارک فورس اہلکار او موصره ځوابی کار وای کړې چې لوجر دښمن د ټوپک او خلې په ختکه کې دوه مجبور شوی دي یاد لري چې د نا اګه هم سواره هند فورس په کنټرول لاين د سرحدلو نومي خلاف ورزي کړی دا ورد الفساد اپریشن با ملک د فسادونو څخه پاک کړي د اولس جنبه په هر حال کې معمول مطابق بحاله ولري شي د ملتان غیر زندوره پر محل فوجي ځوانانو تر ارمی چیف جنرال قمر جاوید باجوا وینا هغه د مسافرګرد فیلډ تربیتی مشکونو معاینه هم کړی دا او د فوجي افسرانو په پېښاورانه صلاحیتونو ستای نه کړي DGISPR Major General Asif Ghafur bayan tarma ghada pak force sar lakha General Kamar Javed Bajwa da Multan ghair zandorakade da mutalika charwa ko haghta da operational tayaro pa hawala briefing war khade de General Kamar Javed Bajwa da Mardum Shumare pa hawala jaizda ijlas mashriham kade de aw darawane miyasda pinzala samane ta shuru kede dun ke Mardum Shumare pa tayariyan we da administration sargandama kade pa de mauka khala banaki army chief owil che Mardum Shumari muhim kamy sargardmida aw de silsila ke ba pak force da civil intizamiya کمل مرست کوي د غشان جنرال کمر جاوید باج او مسافر ګالف فیلډ کې روان تربیتي جنگي مشکوونو هم موائنہ کړي دا ارمی چیف د ملک سلامتی لپاره د پاک فورس ځوانانو او افسرانو د کردار ستاینه کړي دا او ویل دي چې جنگي سړایتونو کې سوخم د پاک فورس مخابله نشي کولی خبر بشاملو د میسر په حوالہ دمهسور ټرنالوی اپیل کورٹ د پخوانی صدر حسنې مبارک د کال وزیر اولسلم بغاوت دوران د سلګونو مظاهره چانو په وجنو تور کې بری کړی دی خبرې ادارې تر مخه کال وزیر اولسلم د جون میاشتې کې حسنې مبارک ته د مظاهره چانو په وجنو سازش په تور کې عمر کېد سزا ورکړل شوې و خو کال د یارلسم کې ټکنیکی وجوہاتو په بنیاټ دغه مقدمات بیا ورو چلو حکم ورکړل شوې وو تر اوسه د اپیل کورٹ فیصله کې هاغتا بری ورکړل شوې دی خبرې ادارې زیاته وی چې حسنې مبارک ته یوې مقدمه میک درې کاله د کېت سزا پورې کولو باوجود په یو فوزي هسپتال کې نظر بنکل شوی دا وتر دې د خبرونو کغواړې چې نورو خبرونو ځان خبر کینو زمنګ د پانه خایبر نیوز د ټي وي دروازه پتا سکلاودي دا الله پامل